له روسیې سره د لویدیځ د ناندریو په دوام کرملین ګواښ کړی چې د انګلستان راتلونکي تيري کوونکي ګامونه به له ځپوونکي غبرګون سره مخ شي. د روسیې اوبو ته د انګلستان د یوې جنګي بېړۍ ورننوتلو د دواړو هېوادونو ترمنځ اړیکې ترینګلي کړې دي. په ورته حال کې د روسیې له خبرداریو سره سره په تور سمندرګي کې د اوکراین او ناټو پوځي ماناورې دوام لري. د ولادیمیر پوتین ویاند ویلي ناټو یو بې ثباته عنصر دی خو مسکو ورسره خبرو ته چمتو دی. د هغه انځورونه دي چې نږدې دوه اونۍ وړاندې د انګلیس یوه جنګي بېړۍ د کرملین ټاپو اوبو ته ننوتله. هغه سیمه چې په 2014 میلادي کال کې له یوې ټولپوښتنې وروسته له اوکراین بېله او له روسیې سره یو ځای شوه او دا هم د بېړۍ ته د روسیې د ساحلي ګارډ خبرداری او وروسته هم اختاریه ډزې. البته د روسیې دفاع وزارت ویلي د جیټ الوتکو هم د انګلیس بېړۍ لاره بمبار کړې ده. له سړی جګړې وروسته د لومړي ځل لپاره د ناټو د یو غړي هیواد له بېړۍ سره په مخامختیا کې له ریښتونو مهماتو استفاده. اوس د ولادیمیر پوتین ویان په دې مرکه کې وایي په راتلونکي کې به د انګلیس ورته ګامونه له سخت ځواب سره مخ شي. له وړاندې پلان شوی یو پارونکی ګام و. د ولسمشر غبرګون وښوده چې تکرار به یې د مسکو له ځواب سره مخ شي. روښانه ده چې زموږ ځواب به ځپوونکی وي. واشنگتن او لندن دا ګام یو لبل سره همغږی کړی و. دا هم د روسیې تر ځنې لاندې د اوکراین او ناټو تر ټولو لوی پوځي مانه و. هغه دوه اونۍ زمانه ور چې د تېرې اونۍ له دوشنبې ورځې پیل شوی دی. د پوتین ویان بیا وایي د ناټو تړون بې ثباته عنصر دی. په امریکا کې د بایدن دولت پر رامنځته کېدو سره د لویدیځ او ختیځو هېوادونو ترمنځ ناندری په بې ساري توګه ډېرې شوې دي. په سیفیس کې د روسیې او امریکا د مشرانو ترمنځ خبرو هم د ناندری راکمې نه شوی کړی. هغه خبرې چې درې اونۍ وړاندې ترسره شوې. کرملین ټینګار کړی دی چې په امریکایي سیاستمدارانو کې د روسیې ضد روحیې د دواړو هېوادونو ترمنځ اړیکې لا پسې ترینګلي کړې دي. په خوشنۍ سره په امریکا کې یو ولسمشر نشي ویلی چې موږ له روسیې سره ښو اړیکو ته اړتیا لرو. په امریکا کې یو ولسمشر باید په کور دننه کې د سیاسي نخبګانو له نظر او خنډ سره چې د روسیې پر وړاندې هیڅ ډول جوړوونکې تګلارې ته اجازه نه ورکوي مخ شي. له دې سره کرملین باور لري چې له امریکا سره د اړیکو عادي کولو لپاره د خبرو د پیل زمینه شتون لري. په دې اکله لنډ بس کې را سره مل دی د نظر خواند روح الله صادق زی. صادق زی سب سړی مشي په خیر اخلي مننه په خیر اوسې کورمواده. د روسیې اوبو ته د انګلستان د بېړۍ ورتګ د مسکو له کلک غبرګون سره مخ شوی دی. په دې معنا چې نرمښت یې نه دی ښودلی ولې؟ بسم الله الرحمن الرحیم. د روسیې او انګلستان ترمنځ متفاوتې اړیکې په نړیوالو سیاستونو کې شته. موږ د حقوقو د نظر څخه که پام وکړو د انګلستان او د روسیې اړیکو ته اکثریت وخت دوی تعامل کړی دی او ډیر وخت رقابت. موږ د دوی د تعامل او د رقابت لیدونکي وو په دغه موده او په دې زمان کې چې اکثریت وخت دوی هم په رقابت کې سره ښکیل وو او هم په تعامل کې. متاسفانه دا ځل دا موضوع د تعامل څخه وتلې او یوه ناسالم رقابت ته داخل شوې ده. د انګلستان ورتګ د روسیې اوبو ته او همداراز د روسیې تند غبرګون په دې مورد کې د دې نمایان او د دې کارندوی نه کوي چې انګلستان واقعا هغه د حقوقي پولې چې د انګلستان او د روسیې ترمنځ باید موجود وي هغه ته غیر غصب کړي دي او متاسفانه په هغو باندې تجاوز کړی دی. دا هم تجاوز حسابیږي او هم د دوی هغه ډیپلوماتیکې اړیکې چې تر اوسه پورې دواړو درلودلې متاسفانه اوس خورا ټینګلې حالت ته رسېدلې دي او لا به نور هم خراب شي که نړیوال په دې قضیه کې داخل نشي او د دوی د حل دپاره لاس کار نشي متاسفانه دا اړیکې به لا ترینګلي شي. خو دغلته روسیه ځان ته دلایل لري او انګلستان هم ځان ته. روسیه وایي چې کوم دغه اوبه د اوکراین اړوند چې دي یا د کریما ټاپو دا د موږ اړوند دي او انګلستان بیا وایي چې موږ د روسیې اوبو ته نه موږ د اوکراین اوبو ته ورغلي یو او د کریما ټاپو په رسمیت نه پیژنو چې له روسیې سره یو ځای شوي. دغه مسله څومره ګونګس ستونزې راځي کولای شي؟
متاسفانه د ټاپو از مشهده د انګلستان نه تنها انګلستان بلکې اکثریت مملکتونه د نړۍ په رسمیت نه پیژني، اما روسیې د خپل خاورې یو څنګه بولي. بله، چې متاسفانه تر اوسه پورې په دغه موضوعاتو کې روسیه نه ده توانېدلی چې نړیوالو نورو هېوادونو قناعت فراهم کړي تر څو دغه ټاپو وزمه دوی په رسمیت وپېژني چې دا د روسیې خاوره ده. او انګلستان هم په دې کې حق په جانب په دې دی چې تر اوسه پورې نړیوالو نور ابرقدرتونو او نورو هېوادونو دغه ټاپو وزمه د روسیې برخه نه ده پېژندلې. نو په دې اساس باندې روسیې ته لازمه ده چې په دغه اساس وخت کې کړلی شي نړیوالې محکمې ته مراجعه وکړي او هغلته اقامت دعوا د خپلې خاورې وکړي که په واقعي لحاظ باندې دا خاوره د روسیې مربوط وي او دا خاوره د روسیې د خاورې په برخه شمېرل کېږي نو باید انګلستان متجاوز وپېژندل شي. اما که دغه ټاپو وزمه د انګلیس د روسیې مربوط نوی او واقعا تر اوسه پورې هیڅ په رسمیت نوی پیژندل غیر د روسیې څخه، بیا انګلستان په دې مورد کې دومره ملامت هم نشمیرل کېږي ځکه چې دا یو آزاد او مستقل ټاپو وزمه ده چې د اوکراین مربوط ده. او متاسفانه چې دغه کړکیچ تر اوسه پورې ناحل پاتې دی او متاسفانه روسیه هم تر اوسه پورې په دې باندې نه ده توانېدلې چې دغه موضوع حل کړي او نړیوالو ته په دې باندې قناعت ورکړي چې دغه ټاپو وزمه د روسیې د خاورې مربوط ده. متاسفانه دغه کړکیچ هم د دې عامل ګرځي چې روسیه په دې باندې وتوانېږي چې نور هېوادونه چې د دوی سره مشترک منافع دي هغو ته قناعت ورکړي چې دا ټاپو وزمه د روسیې خاوره څنګه وپېژني. او همداراز انګلستان چې کله کله د روسیې سره د تعامل په حالت کې هم غوره شوی دی کله چې انګلستان ته په دې مورد کې قناعت ورکړي چې دغه ټاپو وزمه د روسیې د خاورې مربوط وپېژني. خو که دا موضوع واقعا هم حل نشي او د کړکیچ هم داسې پاتې شي د یو ناورین درمنځته کېدو اټکل شته او د جګړې لامل بشي، ستاسو په نظر او دغو وضعیت پر سیمه څه ډول اغېزه کړي؟ واقعیت د دی نه تنها چې د روسیې او انګلستان په روابطو باندې اغېزه اچولې ده، متاسفانه د دوی مشترک المنافع هېوادونه چې دي هغه که د انګلستان دي او که د روسیې دي په هغو باندې هم یوه منفي اغېزه اچولې ده چې متاسفانه یو ذهني تشویش د هغوی وګړو او نفوس ته هم خلق کړی دی چې د دوی ترمنځ خدای نخواسته چې کومه جګړه رامنځته نشي. اما د جګړې اټکل په داسې موضوعاتو کې دومره زیات نه دی ځکه چې نړیوال اوس په دې باندې دې ته رسېدلي دي چې جګړه د حل لار هم نه ده او متاسفانه دوی دواړه اټومي قدرتونه دي او د دوی جګړه به د درېیمې نړیوالې جګړې عامل ګرځي. نو په دې خاطر باندې اکثریت اټکل لري چې د جګړې عامل به نه شي، اما د سوله ییزې لارې څخه کړلی شي دوی دواړه اقامت دعوا په نړیواله حقوقي محکمه کې ترسره کړو. روسیه پر انګلستان د فشار لپاره کومه وسیله لري؟ بالکل، بعضی متحد مشترک المنافع هېوادونه چې په اروپا کې روسیه لري کړلی شي دغو پر واسطه باندې په انګلستان باندې فشار واچوي. اما انګلستان نه تنها چې خپله یو مستقل او اټومي هېواد دی په څنګ کې امریکا هم چې د روسیې یوه تقریبا پخوانی په حساب هغه پیژندل کېږي، رقیب پیژندل کېږي، هغه هم کړلی شي چې د دغو فرصت څخه ګټه پورته کړي او د انګلستان په نفع باندې خپل دریځ وښيي. صادق زای صاحب ډېره زیاته مننه، ژوندي اوسئ. خدای مخې ته مخه نړۍ مننه.